بسم الله الرحمن الرحيم د دویم فزیک دویم لیکچر ته ښه راغلاست. په دغه لیکچر کې به مونږ د تعادل په اړه وغږیږو. تعادل او الاسټیسیټي بحث رسما پیل کوو. تعادل او د موادو یا د جسمونو خپل حالت ته بیرته راګرځېدل. نورانو زمونږ دولسم فصل رسمن شروع کیږي. انجینر صاحب یو شیش ته باید دا وای چې په یاد مو وي، مونږ چې هر انجینري ساختمان جوړوو، یعنی هر انجینري ساختمان چې دی دغه د خارجي قوو په مقابل کې باید پایدار وي، پایدار وي. مثلا که د باد قوه اثر پې کوي یا د خپل وزن د اثره چې کومې قوې په ساختمان باندې اثر کوي یا هغه خلک چې د ساختمان نه استفاده کوي، د دغو ټولو قواو په مقابل کې دغه ساختمان باید پایداره وي، یعنی مقاومت ولري او د دغو ټولو قوو سره یا د دغو اثراتو سره چې مخامخ کیږي په ده باندې باید منفي تاثیر ونه کړي، دای په مقابل کې باید استوار وي. دغه پایداري د جسمونو دغه پایداري چې دی دوه اړخه لري. لومړنی اړخ هم چې دی د هغه قوې چې په دغه هغه باندې عمل کوي، په دغه ساختمان باندې عمل کوي، یعنی عامله قوې او د هغوی د اثره مومنټونه دا باید د تعادل په حالت کې وي، یعنی قوې چې دي یا د قوو د اثره چې کوم مومنټونه رامنځته کیږي هغه باید په تعادل کې وي. او دویمه خبره دغه دی د موادو خاصیت دی، چې موادو دا خاصیت باید ولري چې که کم تغییر شکل وکړي هغه باید بیرته خپل حالت ته وګرځي، یعنی د موادو خپل لومړني حالت ته د بیرته راګرځېدلو خاصیت دی چې دغې ته الاسټیسیټي یایي. که نه الاسټیسیټي او دغه د مومنټونو او د قوو هغه ته تعادل ته اکویلیبریم یایي، یعنی دغه دوه ډېر مهم خاصیتونه دي چې په ساختمان کې باید موجود وي تر څو پورې هغه ساختمان د محیط سره یا د هغو قواو سره چې دی ورسره مخامخ دی د هغوی په مقابل کې باید هغه وي پایداره وي. لومړنی بحث د دغه دوو ټکو نه رانیسو، هغه ته راځو تعادل ته، چې په تعادل کې باید څه شی وي. تعادل یا اکویلیبریم، تاسو دغه لاندې درې حالت ته وګورئ، مثلا دغلته یو میز دی او په دغه میز باندې یو کتاب دی، صحیح ده؟ دغه یو کتاب فرض کړئ چې په دغه میز باندې ایښی دی. دغلته یو بل حالت دی، مایله سطحه دی، سطح داسې مایله دی چې فریکشن لیس دی، یعنی هغې نشته، اصطکاک یې بیخي صفر فرض کړئ. دغلته یو کوچنی هغه دی هاکی پک چې ورته وایي، هغه یو جسم دی چې په دې باندې ښویېږي په کانسټنټ ویلاسیټي سره یا په ثابت سرعت سره په دغې خواته روان دی. د دغې سرعت ثابت دی د دغې جسم او سطح مایله دی، یعنی دغه ځای کې دغه شي ته چې متوجه شئ، دغه شي ته هغه خطي مومنټیم چې دی دا ثابت دی. او که چېرته د دریم حالت کې د بایسیکل دوې ارادې وګورئ، دغه یو
بایسیکل فرض کړئ دغه دوه ټیرونه، دغه بایسیکل د حرکت په وخت کې که په ثابت سرعت سره روان وي، دغه ټایرونه چې دي زاویوي مومنټیم لري، مومنټیم، او دغه زاویوي مومنټیم چې ال ورته وایو دا هم کانسټنټ فرض کړئ، یعنی کانسټنټ دی، ثابت دی. او په دغه ځای کې دغه خطي مومنټیم چې پی ورته وایي، ویکتوري شکل به ولیکو، دا هم ثابت دی ځکه چې په ثابت سرعت باندې روان دی، او دغه هم په ثابت سرعت باندې روان دی، او دغه دواړه د تعادل په حالت کې دي. مونږه د تعادل د شرطونو دپاره، د تعادل د شرط د شرط دپاره د شرط لپاره لیکلی شو چې کچیرته پی یا خطي مومنټیم دا ثابت وي، او همدا رقم په زاویوي کې، کچیرته زاویوي مومنټیم هغه وي ثابت وي، زاویوي مومنټیم ثابت وي، نو دغه جسم چې دی که دغه شرایط ولري، دغه جسم چې دی د تعادل په حالت کې دی. یعنی که چیرته دغه هغه وي دوه حالته ولري چې پی هم ثابت وي او ال هم ثابت وي، نو جسم چې دی په تعادل کې دی. جسم په تعادل کې دی که چیرته پی ثابت وي او ال ثابت وي. خو مونږه په دغې چپتر کې چې دلته کوم هغه ولولو، دلته چې کوم موضوعات څېړو، په دغې چپتر کې مونږ د تعادل او الاسټیسیټي په دې چپتر کې داسې موضوعات ولولو چې هلته ال او پی دواړه صفر وي. صحیح ده، مونږ د زاویوي حرکت یا ثابت حرکت په حالت کې هغه نه څېړو، تعادل نه څېړو. مونږ دا رقم جسمونه څېړو چې هغه د تعادل هغه د هغې دپاره ال او پی یا لینیر مومنټیم او زاویوي انګولر مومنټیم دغه دواړه هغه وي صفر وي. مونږ دغه رقم حالت څېړو. دغې حالت ته ستاتیکي تعادل وایي چې کله دغې حالت ته چې ال هم صفر وي او پی هم صفر وي، دې ته ستاتیکي تعادل وایي. صحیح ده، مونږ ټول دغه رقم حالتونه څېړو په دغې هغه کې په دې سیمستر کې چې هغې دپاره ال او پی صفر وي. تاسو فکر وکړئ کچیرته د اجسامو هغه برخه چې د ځمکې سره په تماس کې وي یا د بل چیز سره په تماس کې وي چې په هغې باندې ایښودل شوی وي، هغه ایریا زیاته وي، هغه جسمونه په هغه کې دي ډېر په تعادل حالت کې دي یا ډېر پایداره دي. مثلا تاسو دغه یو جسم وګورئ، دا یو جسم د دې دغه سطح چې دی چې د ځمکې سره په تماس کې دی، که دغه مونږ ځمکه فرض کړو د ځمکې سره په تماس کې دی، دغه ایریا یې دې ته کوم زه ای ووایم دا چار څومره دی، که دغه جسم ته زه لږم هغه ورکم په کمې زاویې هم یوې خوا ته کوک کم، دغه جسم چپه کیږي. صحیح ده، ځکه دغه هغه چې دی ایریا چې دی د ځمکې سره دغه کمه دی، نو دغه جسم چپه کیږي. صحیح ده، وجه چې شی دی چې ځمکې سره چې دی په کوم هغه لري، په کومې سطحې په اندازه تماس لري، هغه ډېره کوچنی دی. او که چېرته زه بل جسم واخلم، مثلا دا جسم واخلم، د دې دغه ایریا چې دی د ځمکې سره دغه ډېره دی. صحیح ده، یعنی دې ته که ای زبر ووایم، دغه ای زبر هغه چې دی ایریا چې دی دا د ای نه څو چنده زیاته دی. صحیح ده، اوس دا که دغه جسم ځکه په
یغ نه په ډیر زاویه ما کم کو کمې وي خواته دا بیر تخپل حالت تر سره ګرځي صحیح ده. یعنی دا جسم چې دا ډیر پایدار ده چپکیږي نه صحیح ده. نو د هر جسم هغه چې دی هغه د کنټکټ ایریا چې هر څومره زیاته وي هغه جسم ډیر هغه دی پایدار ده. تاسو هغه ور پام وکړئ په کچیرته دغه د موټرو هغه ته متوجه شئ. هغه موټرونه چې تختې یا تختې نرۍ وي او یا یې ارتفاع زیاته وي هغه په ګلانو کې زر چپکیږي صحیح ده. هغه هم دغه دی هغه پایداري هغه دی خبره دی. نو هر څومره چې موټرونه پلن وي او یا ټیټ بار شوي وي هغه هغه دی هغه هماغومره استواره وي او هر څومره چې موټرونو تختونه لاندې نري وي هغه عرضونه یې کم وي او لوړ بار شوي وي هغه هماغومره خطرناک دي. د ډیزاین انجینران په دغو ځایونو کې د ډیزاین انجینران چې دی باید ټولې هغه قوې چې په ساختمان عمل کوي او د هغوی له وجې رامنځته شوي مومنټونه کومې قوې چې دي چې په ساختمان عمل کوي او د هغوی د اثره چې کوم مومنټونه رامنځته کیږي دغه باید سم وپیژني او په تحلیل کې په درست ډول په پام کې ونیسي، ځکه چې که قوې درنه پاتې شوې په تحلیل کې نو داسې ووایه چې ساختمان د هغه د تعادل د حالت نه وباسلو. نو موږ باید هغه قوې سمې وپېژندو او په تحلیل کې هغه مومنټونه چې د قوو د اثره رامنځته کیږي هغه باید سم وپېژنو او همدارنګه انجینران باید د موادو په انتخاب کې دقیق وي. نو موږ که استواري غواړو د ساختمانونو موږ دغو دوو شیانو ته باید ډېر متوجه وو چې یو هغه ته باید ډېر متوجه وو د ایکویلیبریم مسالې ته چې ایکویلیبریم مسله هماغه د قواوو د تعادل مسله دی او د مومنټونو د تعادل مسله دی دغې ته باید ډېر متوجه وو. بل د موادو انتخاب دی چې دره کم مواد باید انتخاب نه کړو چې الاسټیسیټي بیخي ونه لري یا ډېره کمه ولري چې جسمونه د کمې هغه سره قوې سره هغه خپله الاستیکي اسیا هغه حد ته ورسیږي او ساختمانونه هغه توان وګوري. نو موږ د دغو دوو مسلو ته باید ډېر جدي وو. د تعادل دپاره شرایط څه شی دي؟ د تعادل شرایط دا څه شی دي؟ موږ دوه شرایط لرو عموم کې. یو شرط د ټولو خارجي عامله قواوو وکتوري جمع باید صفر وي. یعنی ټولو قواوو مجموعه د ټولو قواوو مجموعه باید صفر شي صحیح ده. دغه شرط اولنی شرط دی چې موږ یوه ساختمان کې باید یا په یوه انجینري سټرکچر کې باید ولرو. او دویم شرط چې دی دویم شرط د ټولو مومنټونو مجموعه یوې مشخصې نقطې ته باید صفر وي صحیح ده. یعنی ټولو مومنټونو مجموعه یوې مشخصې نقطې ته دا باید هغه وي صفر وي. دغه دوه شرطه موږ د تعادل لپاره باید په پام کې ونیسو او دغه قوې باید وڅېړو. د تعادل لپاره عمومي معادلې دا په لاندې ډول دي. یو د قواوو تعادل دی د قواوو په تعادل کې درو محورونو ته اف ایکس ته
باید د قوه او مجموع صفر وي، اف وای ته باید صفر وي، یا د وای په محور د ټولو قوه او مجموع باید صفر وي، او د ټولو قوه او مجموع د زیر په محور هم باید صفر وي. نو جسم د تعادل په حالت کې دی، او د مومنټونو دپاره هم د مومنټونو تعادل دپاره د مومنټونو تعادل دغلته هم د ټولو مومنټونو مجموع د ایکس محور ته باید صفر وي، د ټولو مومنټونو مجموع د وای محور ته هم باید صفر وي، او د ټولو مومنټونو مجموع د زیر محور ته هم باید صفر وي. نو موږ دغه شپږ معادلې باید د تعادل په حالت کې ولرو. تاسې راځئ لږ د دغو معادلو په مقصد ځان پوه کړو چې څه شی دي، څه معنا د دغو قواو تعادل. تاسې دغه جاغه وګورئ، جسم وګورئ. دا جسم مثلا د ځمکې پر مخ ایښی دی، د ځمکې پر مخ خپله یې وزن ام جی دی، کتله ضرب ګریویټیشنل فورس. دا په تعادل کې دی، صحیح ده، دا په تعادل کې دی. نه دې خواته ځي، نه دې خواته ځي، نه پورته ځي او نه ښکته ځي. په همدغه جسم په همدغه ځي باندې ښی دی. که متوجه شئ، د ځمکې خوا نه، د ځمکې خوا نه په دغې هرې نقطې باندې، هرې نقطې باندې یوه قوه عمل کوي، صحیح ده، یوه قوه عمل کوي چې د دغو ټولو قواو مجموعه هغه وکتوري مجموعه یې ته وښایي، ځکه چې د دې هغه ریزلټنټ فورس چې ورته یا د دې مجموعي قوه وښایي، دا یوه قوه ترې جوړیږي او وکتوري مجموعه یې، زه به دغې ته اف آر ووایم، یا اف ریزلټنټ، ریزلټنټ، او دغې قوې ته دغه هرې وي ته که اف قوه وي. د دغې خوا نه ام جی دی، او د دغې خوا نه هغه یوه قوه چې د دغو ټولو قوو مجموعه ده، اف ریزلټنټ ده، یا اف آر. دغه ام جی او اف آر په خپل منځ کې سره مساوي دي، یعنی اف آر مساوي دي ام جی سره، ځکه دغه جسم د هغه نه نه خوځېږي، د خپل ځای نه نه خوځېږي او په دې ځای باندې ایښی دی، د تعادل په حالت کې دی. نو موږ که د ایکس په محور باندې څه شی نشته، ځکه نه د دې خوا نه کومه قوه شته دی او نه د دې خوا نه کومه قوه شته دی چې جسم ته هغه ورکړي، حرکت ورکړي. د وای په محور باندې، د وای په محور باندې همدغه دوه قوې دي، یو ام جی دی او یو د ځمکې خوا نه عکس العمل دی. نو موږ که د وای په محور باندې دغې جسم هغه وګورو، قوې وګورو، نو د ټولو قواو مجموع د وای په محور باندې باید صفر وي. او دغه که پیدا کړو، که یوې خواته مثبت ونیسو او بلې خواته منفي ونیسو، نو هرې خواته چې هغه نیسی، مثبت منفي نیسی، پروا نه کوي. موږ به اف آر پورته خواته زه مثبت نیسم او ښکته خواته زه منفي نیسم، ام جی دا باید مساوي وي د صفر سره. څرنګه چې ومې ویل چې اف آر او ام جی په خپل منځ کې سره مساوي دي، ځکه چې جسم د خپل ځای نه نه خوځېږي، صحیح ده. نو زه د ام جی په ځای اف آر ولیکم، دغه دوه سره هغه دي مساوي دي. نو د قوو مجموعه په وای محور باندې صفر دی، ځکه دغه جسم د ځای نه نه خوځېږي. که چېرته دغو کې کومه داسې هغه وای قوه وای چې د یوې خوا نه زیاته وای او د بلې خوا نه کمه وای، نو بیا به جسم په تعادل کې نه و. مثلا که زه اوس د دې خوا نه وښایم، د دې خوا نه یو قوه عمل وکړي، مثلا 5 نیوټنه قوه، صحیح ده، د دې خوا نه عمل وکړي، او د دې خوا نه زه دغه د اصطکاک قوه په نظر کې ونه نیسم، د دغې خوا نه چې کومه د اصطکاک قوه راځي هغه زه په نظر کې ونه نیسم، یعنې دغه سطح زه فریکشن لیس یا بې اصطکاکه فرض کړم، نو دغه جسم به دغې خوا ته حرکت وکړي، یعنې دغې خوا ته به حرکت وکړي، او دغه به د تعادل حالت نه وځي، ځکه چې د دې خوا ته د ایکس په محور باندې د یو لوري نه هغه شته دی قوه شته دی، او د بل لوري نه بیا قوه نشته. نو ځکه دغه جسم به که چېرته زه وړه قوه هم په هغه کم پې وارده کړم، دغه جسم به د تعادل حالت نه وځي. موږ که چېرته په دوه بودي حالت کې، یا د ایکس وای په پلین کې، د ایکس وای په پلین کې د تعادل حالت په نظر کې ونیسو، مونږه درې معادلې باید هر وخت وڅېړو، چې اف ایکس باید صفر وي، او د ټولو قواو مجموعه د وای په محور باید صفر وي، او د مومنټونو مجموعه
د زد محور ته باید صفر وي. دغه درې معادلې چې مونږ ډېر سره کار ور سره دی په دغه هغه کې فصل کې مونږ دغه درو ماغه سره دی معادلو سره دی، ځکه چې مونږ په دوه بعدي هغه کې کار کوو، فضا کې کار کوو، او مونږ دا رقم ساختمان نه څېړو چې په اکس وای پلین کې وي. تاسو دغه هغه کې وګورئ، دغه جسم ته وګورئ، یو جسم دی د اکس وای په پلین کې، دا په تعادل کې دی، صحیح ده؟ په تعادل کې دی، ځکه چې د دې خواته کومه قوه نشته چې دای د اکس په محور یا دې خواته یو سي، او دې خواته هم کومه قوه نشته چې د اکس په محور یې دې خواته کش کړي، او د وای په محور هم همدغه رقم دی، د خپل وزن د اثره په ځمکې پروت دی، د هغې د اثره یو هغه دی، یو عکس العمل شته دی، هغه دواړه سره مساوي دي. او د زیټ په محور یې د زیټ په محور د دې هغه نشته، دوران نشته دی، صحیح دی؟ یعنی که چېرته دغه په دغې کنجه کې په دغه کونج باندې مونږ داسې کومه قوه وارده کړو چې ده ته دوران ورکړي، نو بیا د ده تعادل د منځ ته ځي، خو اوس په اوس وخت کې هغه نشته، قوه نشته، نو دغه د زیټ په محور باندې هم نه تاویږي، او د اکس په محور باندې هم یوې خواته بلې خواته نه ځي، او د وای په محور باندې هم یوې خواته بلې خواته نه ځي. نو دغه هغه چې دی جسم چې دی د تعادل په حالت کې دی. دغلته یو دوه عکسه زه به وګورم. مثلا دغه یو جسم دی، دغه یو جسم دی، او ښکته خواته په دې باندې د دوه اف په اندازه قوې عمل کړی دی، او دغلته د اف قوې عمل پرې کړی، او دغلته هم د اف قوې عمل پرې کړی، یعنی د دغې نیمایي دا دوه اف دی، نیمې قوې چې اف راځي دغې خواته عمل کړی، او نیمه قوه چې اف راځي دغه خواته عمل کړی. دغه جسم چې دی، دغه جسم د تعادل په حالت کې دی، د تعادل په حالت کې دی، ځکه ښکته خواته نشي تلی، ښکته خواته دا دوه اف قوه دی چې هر څومره دی، دوه اف مثلا که زه اف 15 نیوټنه وښایم، نو دوه اف به لس نیوټنه شي، لس نیوټنه قوه دې خواته عمل کړی، او اف چې 15 نیوټنه دی، که زه ووایم چې اف مساوي 15 نیوټنه، نو 15 نیوټن دې خواته عمل کړی، 15 نیوټن دې خواته، او 10 نیوټن دې خواته، صحیح ده؟ 10 نیوټن دې خواته، نو ښکته پورته نشي تلای، ځکه چې 10 نیوټن قوې پورته نیولای، او 10 نیوټن قوه ښکته کش کوي، او دغه دوران هم نه خوري، صحیح ده؟ ځکه که چېرته دغه قوه دې ته هغه ورکوي، دوران ورکوي، دا دې خواته کش ورکوي، یعنی غواړي دې خواته یې تاو کړي، خو دلته بله قوه دې په مقابل کې شته دی په هماغې اندازه چې دغه جسم بېرته دغې خواته کش کوي، ښي خواته یې کش کوي، نو دغه دواړه قوې دي یو په بل په مقابل کې دواړه ولاړې دي، او نه پرېږدي چې دغه جسم یا دوران وکړي، او په هغه کې د وای په محور باندې دغه قوه او د په مقابل کې دغه دوې قوې نه پرېږدي چې هغه وکړي ښکته پورته لاړه شي، او د اکس په محور یې هېڅ شی هم نشته، د اکس په محور یې قوه نشته دی، نو نه د اکس په محور هغه کوي حرکت کوي، او نه د وای په محور، او نه د زیټ په محور دوران کوي. دغه یو بل هغه وګورئ، جسم وګورئ، یو ګاډر پرس کوي، یو ګاډر دغه بیخي په دا مینځ نقطه کې د دوه اف قوې په اندازه قوه په دې باندې عمل کوي، خو په دغه کونج کې د اف یو قوې پورته خواته نیولی دی، او په دغه کونج کې د اف یو بلې قوې پورته خواته نیولی دی. دغه جسم هم د تعادل په حالت کې دی، ځکه پورته خواته نه ځي، پورته خواته ښکته خواته نه ځي، دغه دوه اف قوه د دغه اف قوه، که دلته زه اوس ووایم چې دغه اف قوه چې دی لس نیوټنه دی، لس نیوټنه، نو دغلته دوه اف شل نیوټنه قوه، شل نیوټنه قوه یې پورته کش کوي، او دغلته یې لس نیوټنه قوه دې خواته کش کوي، او لس نیوټنه دې خواته، یعنی شل په مجموع کې شل بیا هم پورته کش کوي، صحیح ده؟ نو شل ښکته او شل پورته دواړو په تعادل حالت کې راوستی دی، او د اکس په محور څه شی نشته، قوه نشته، صحیح ده؟ د اکس په محور، د اکس په محور قوه نشته، نو د اکس په محور هم حرکت نه کوي. که چېرته دوران ته فکر وکړئ، دغه قوه که چېرته دغه قوه نه وای، دغه قوه که چېرته نه وای، دغه قوې به دغې ته دغې خواته دوران ورکولو،
دغه خواته دوران ورکوله، خو اوس دوران ځکه نه کوي چې د دې په مقابل کې دلته لس نیوټن قوه چې دی هغه موجوده دی. هغه که دغه دوران غواړي، دغه هم دوران غواړي چې دغه خواته ورکي، نو دواړه یو بل خنثی کوي. صحیح ده، خو تاسو فکر وکړئ یو بل جسم زه جوړ کړم، دغلته که زه ووایم چې لس نیوټن قوه دی او دغلته هم ووایم چې لس نیوټن قوه دی. صحیح ده، دغه جسم کا د وای په محور، د وای په محور په تعادل کې دی، د وای په محور ځکه چې اف وای صفر دی، لس به ښکته شي او لس به پورته شي، دا صفر دی. خو بیا د زیر په محور دا هغه کوي دوران کوي، ځکه دغه قوه دې خواته هغه ورکوي دوران ورکوي، او دغه قوه چې دی دې خواته دوران ورکوي. صحیح ده، نو د زیر په محور دا په هغه کې نه دی، په تعادل کې نه دی. یعنی دغه که سرعت بیا ثابت وي، هغه انګولر واغی مومنټم، خو په هغه کې نه دی، په استاتیکي تعادل کې نه دی. صحیح ده، استاتیکي تعادل کې نه دی. نو د دویم لیکچر دپاره، د دې دپاره چې ډېر هغه نه شي اوږده نه شي، همدومره بس دی. نور بیا په دریم هغه کې لیکچر کې سره ګورو. ډېره زیاته مننه.